پپی خاور کی بیا قیامت راغے لو وڑو باندھی ہے بت راغے دخ دے پکور کے دما کا شویدا خدایا جی بوا کے آشویدا پپی خاور کی بیا قیامت راغے لو وڑو باندھی ہے بت راغے دخ دے پکور ور کے دما کا شویدا خدایا جی بوا کے شویدا چا پوری خپید چا سرونا نو دیو جز پکلا سنا نو ٹوٹی ٹوٹی خلق پراتا او خدایا دیو ما شم دوانا غو گنا نو چا پوری خپید چا سرونا نو دیو جز پکلا سنا نو ٹوٹی ٹوٹی خلق پرات او خدایا دیو ما شم دوانا غو گنا نو اے ربا تا تی سوالو نا کول تا تولاڑ خلقو منزو نا کول خالص پا منز کی پی حملا شویدا دخ دے پا کور کی دما کا شویدا پتی خاور کی بیا قیامت راغے لویو وڑو باندی ہے بت راغے دخ دے پا کور کی دما کا شویدا خدایا جی بوا کیا شویدا عبادت و خدایا د پختنو د شہادت و خدایا خلق ستا کور تا عبادت لراغلو حل تا پی جوڑو رز د قیامت و خدایا خدایا زمونگ امدادنا وکی د دشمن پخ پلا علاجنا وکی بیا د مرگنو آواز شویدا دخ دے پکور کی دما کا شویدا پپی خاور کی بیا قیامت راغے لویو وڑو باندی ہے بت راغے دخ دے پکور کی دما کا شویدا خدایا جی بوا کیا شویدا دیر کل خلق شہیدان شو سوک شو بے پلارا یتیمان شو سخیان دی میان دی پکی کھنڈی شولی جن جدا خپل خپلوان شو دیر کل خلق شہیدان شو سوک شو بے پلارا یتیمان شو سخیان دی میان دی پکی کھنڈی شولی جن جدا خپل خپلوان شو الیاس نات خوان زکا قلم اچت کو ننی بیا لوی پزلگی غم اچت کو ننی ہم لارونو پزڑا شویدا دخ دے پکور کی دما کا شویدا پپی خاور کی بیا قیامت راغے لویو وڑو باندی ہے بت راغے دخ دے پکور کی دما کا شویدا خدایا جی بوا کی شویدا بیاستا پکور کور کی دماکا شویدا دا غمجن نظم د پشاور دو غمجنی او افسوسناکی واقعی دا پارا ریکارڈ شو شاعری او آواز دے دا مولانا محمد الیاس نات خوان دا نات خوان دا رابطی او واتس اپ نمبر یاد لرئی 0334-934-93-24 دا ہوم سٹوڈیو پروڈکشن سوات لخوا وڑان دی شو دا نورو ناتونو او نظمونو دا پارا دا محمد الیاس نات خوان چینل سبسکرائب کئی اللہ دی جزائے خیر در کی